سلامونه درنو لیدونکو ستړي مشئ. ولسمشر غني په ارګ کې د اخلاقي فساد د پوره شویو تورونو څېړنه غواړي. تمه کېږي افغان ولسمشر به په یوه لیک کې د افغانستان له لویو څارنوالۍ وغواړي چې د اخلاقي فساد د وروستیو ادعاو په اړه څېړنه وکړي. د ولسمشر د ویان مرستیال سمیم عارف تېره شپه ازادي راډیو ته وویل په دې اونۍ کې به لویې څارنوالۍ ته لیک واستول شي. ده وویل د دې لیک په ترتیب کار روان دی، مسوده یې نهایي شوې او په دې اونۍ کې تمه کېږي چې په دې لیک کې به لویې څارنوالۍ وغوښتل شي چې د قضیه وڅېړي، هغوی چې تورې پورې کړی شواهد وړاندې کړي کنه له قانون سره سم د مجازات شي. په دې وروستیو کې د ولسمشر غني او پخواني سلاکار حبیب الله احمدزي تور پورې کړه چې د ولسمشر ځینې سلاکاران په بدلمنۍ کې لاس لري، خو ارګ د ښاغلي احمدزي تورونه دروغ بللي دي. د ولسمشر غني ویان محمد هارون چخنسوري د یکشنبې په ورځ خبريالانو ته ویل ښاغلي احمدزي د ولسي جرګې په انتخاباتو کې له ناکامۍ وروسته وغوښتل چې یو ځل بیا د ولسمشر سلاکار شي، چې د چخنسوري په وینا غوښتنه یې ونه منل شوه او له همدې کبله یې داسې بې بنسټه تورونو ته مخه کړه. درنو لیدونکو په وروستیو کې یوه یادونه کوم که زموږ چینل مو سبسکرایب کړی نه وي نو همدا اوس یې سبسکرایب کړئ، د ګونګرې نشان هم ووهئ چې په راتلونکي کې تازه موثق خبرونه تاسو ته تر ټولو ژر ورسیږي.